بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د عربي کا معلم حصہ اول سبق نمبر 6 دی او الدرس الاول اول نمبر درس شروع دی. نو په اول نمبر درس کې دی د مخکې مونږه په یو درس کې کلمې تعریف هم زده کړو چې معنی والا لفظ څه کلمه وایي. بیا د کلمې درې قسمونه دي، اسم فعل حرف. د هغې بیا خپل تعریفونه وکړه او بیا هم د اسم دوه قسمونه وي، معرفه او نکره. یعنی د نکرې تعریف هم وکړو، د معرفې تعریف هم وکړو. بیا ما تاسو ته ووایي چې د معرفې اووه قسمونه دي، نو دی کې به انشاءالله موږ هغه اووه قسمونه باندې پوره روشنۍ اچو. د معرفه اسم قسمونه، د معرفه اسم قسمونه، د معرفه اسم اووه قسمونه دي. اووه قسمونه دي د معرفه اسم. اول نمبر پکې اسم علم دی. اسم علم څه ته وایي؟ خاص نومونو ته اسم علم وایي. اسم علم خاص نومونو ته وایي. لکه مثلا زید یو خاص الک نوم دی، د قشن بکر د یو خاص الک نوم دی، زینب د یو خاص طالبی نوم دی. نو دغه شان د یو خاص کس نوم ته یا د یو خاص ځای نوم ته، لکه مکه مکرمه دا یو خاص ښاریه ده، مدینه منوره خاص ښار دی. زمونږ په پاکستان کې واخله اسلام آباد دا یو خاص ښار دی. د پاکستان د ټولو ښارونو اسلام آباد نه دی نوم، صرف د یو ښار اسلام آباد نوم دی. یا پاکستان کې ډېر ښارونه دي، د یو ښار کراچۍ نوم دی، د ټولو ښارونو کراچۍ نه دی نوم. پاکستان کې ډېر ښارونه دي، د یو ښار پکې لاهور نوم دی. نو دا خاص ځایونه شو، ٹھیک شوه. نو دغه ته اسم علم وایي. یا د یو خاص څیز، لکه مثلا اوس به زه قرآن پاک کتابونه د دنیا دي، خو د ټولو کتابونو قرآن پاک نه دی نوم، یو خاص آسماني کتاب دی، د الله جل جلاله طرف ته نازل شوی دی، د الله خبرې دي، د الله کلام دی. نو هغې ته قرآن وایي. نو دا قرآن پاک یو څیز دی، دغه یو خاص څیز دی. نو دغه چې دی اسم علم کې راځي. نو اسم علم د مشهور سړو نومونه، د مشهور یعنی خاص متعین سړو نومونه، یا د ملکونو او ښارونو نومونه. اوس په دنیا کې ډېر ملکونه دي، د ټولو ملکونو پاکستان نه دی نوم، صرف د یو ملک پاکستان نوم دی. یا په پاکستان کې په ټوله دنیا کې ډېر ملکونه دي، خو سعودي عرب د یو ملک نوم دی. په پاکستان کې په ټوله دنیا کې ډېر ملکونه دي، خو مصر د یو ملک نوم دی، د ټولو ملکونو مصر نه دی نوم. نو مصر دا اسم علم شو. نو اسم علم د مشهور سړو نومونه، د مشهور ملکونو او ښارونو نومونه او د مشهور څیزونو نومونو ته اسم علم وایي. اسم علم. نو دا اسم علم معرفه دي. اوس څومره چې د سړو نومونه دي دا معرفه دي، څومره د ملکونو ښارونو نومونه دي دا معرفه دي، څومره د مشهور څیزونو نومونه دي دا معرفه دي. نو دا د اسم علم د معرفي اولنی قسم شو. دا ما مثالونه ورکړي، لکه زید، حامد، مکة المکرمه، مدینة المنوره، قرآن مجید. نو دا خاص دا زید او حامد دا د یو خاص سړي نوم دی. مکة المکرمه، مدینة المنوره دا د خاص ښارونو نومون دی. او قرآن مجید دا د یو خاص کتاب نوم دی. نو دا اسم علم شو. دویم نمبر اسم ضمیر. د اسم په ځای باندې، د نوم په ځای باندې چې کوم لفظ استعمالیږي هغې ته اسم ضمیر وایي. لکه مثلا زه وایم زید لاړو، هغه مونځ وکړو، هغه مدرسې ته لاړو، هغه بازار ته لاړو، هغه کور ته راغی، هغه تلاوت وکړو. اوس وګورئ یو ځل مې زید نوم واخیستو، اوس د زید په ځای زه هغه لفظ استعمالوم، هغه داسې کار وکړو، هغه داسې کار وکړو، هغه داسې وکړو. نو د هغه زید په ځای باندې صرف هغه لفظ استعمالوم. نو دقه هغه لفظ ته اسم ضمیر وایي. د اسم په ځای چې کوم لفظ استعمالیږي دقه ته اسم ضمیر وایي. نو اسم ضمیر دا تقریبا 70 دي. ما دینه مخکې درس کې ویلي چې دې کې 14 دا ضمیر مرفوع متصل دي او 14 ضمیر منصوب متصل دي. یعنی 14 ضمیر مرفوع متصل، 14 ضمیر مرفوع منفصل. ٹھیک شوه. متصل یو ځای چې یو اسم یا یو فعل سره یعنی په فعل کې دننه ضمیر وي هغې ته متصل وي، او چې ځان له ضمیر استعمال شوي هغې ته ضمیر مرفوع منفصل وي. ٹھیک شو. لکه هوا، هما، هم، هیا، هما، هن، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتن، انا، نحنو. نو دغه ضمایر دي. نو دا ضمایر چې څومره دي که نه، اسم علم هم معرفه دی، اسم ضمیر هم معرفه دی. اسماء ضمایر نو دا هم معرفه دی. لکه هوا هغه یو سړی، هما هغه دوه سړي، هم هغه ټول سړي، هیا هغه یوه ښځه، هما هغه دوه ښځې، هن هغه ټولې ښځې، انته ته یو سړی، انته دا دی، انته ته یو سړی.
انتما تاسو دوه سړي، انتم تاسو ټول سړي، انتی ته یوه ښځه، انتما تاسو دواړه ښځې، انتن تاسو ټولې ښځې، انا معنا ده زه، انا زه یو سړی یا یوه ښځه، ښځه م وایي انا او سړی م وایي انا. نو انا دا یو ضمیر دی او نحنو مونږ دوه یا ټول سړي یا ښځې. نو دا نحنو سړي هم ځان له استعمالولی شي او ښځې هم ځان له استعمالولی شي، دوه ښځې هم ځان له استعمالولی شي دا نحنو، او ډېرې ښځې هم نحنو لفظ به ځان له استعمالوي، او دوه سړي به هم ځان له همدقه نحنو لفظ استعمالوي، او ډېرې ښځې به هم ځان له همدقه نحنو ضمیر استعمالوي. نو وغیره وغیره. نو دا اسماء ضمایر چې دي نو دا هم معرفه دي، اسم علم معرفه دی، اسم ضمیر معرفه. اسماء ضمایر د اسم ضمیر جمع اسماء ضمایر راځي. نو دا هو هما هم، هي هما هن، انت انتم انتم، انت انتم انتن، انا نحن، دا ضمایر دا معرفه دي. اسم علم معرفه، اسم ضمیر معرفه، اسم علم معرفه، اسم ضمیر معرفه. دریم نمبر اسم اشاره، د اشارې دپاره یو څیز ته مذکر ته چې اشاره کې د هغې دپاره چې کوم لفظ استعمالیږي هغې ته اسم اشاره وایي، یا د مؤنث دپاره د یو کس دپاره، د دوو دپاره، د ډېرو دپاره، د یوې ښځې دپاره، د دوو ښځو دپاره، د ډېرو دپاره، د نږدې دپاره، د لرې دپاره، د دې دپاره خپل ضمایر استعمالیږي. نو هذا معنا ده دا یو سړی، هذانې دا دوه سړي، هؤلاء دا ټول سړي. نو دا د نږدې اسم اشاره د مذکرو دپاره هذا هذان هؤلاء. نو دا اسماء اشارات چې څومره دي دا معرفه دي، که هغه د نږدې دپاره دي او که د لرې دپاره دي، که د مذکر دي او که د مؤنث دي، نو دا ټول معرفه دي. اوس د مؤنث دپاره راځي، د مذکر دپاره هذا راځي، د مؤنث دپاره هذه راځي، د دوو مذکرو دپاره هذان راځي، د دوو مؤنثو دپاره هاتان راځي، د ډېرو مذکرو دپاره هم هؤلاء راځي او د ډېرو مؤنثو دپاره هم هؤلاء راځي، خو دا د نږدې دپاره. لکه ګورئ هذا دا یو سړی، هذانې دا دوه سړي، هؤلاء دا ټول سړي، هذه دا یوه ښځه چې نږدې در سره، هاتانې دا دوه ښځې، هؤلاء دا ټولې ښځې. نو دا هؤلاء د مذکر او د مؤنث دواړو دپاره یو شان راځي، د لرې د نږدې دپاره. ټیک شوه. اوس ګورئ ذالک هغه یو سړی، دا ذالک د لرې دپاره راځي، ذالک د یو مذکر سړي دپاره اسم اشاره ده، د لرې دپاره استعمالیږي. نو دا هذا هذان هؤلاء، هذه هاتان هؤلاء، دا هم اسم اشارات دي خو دا د نږدې دپاره دي. او ذالک ذانک اولئک تلک تانک اولئک، دا هم اسم اشارات دي، دا د لرې دپاره دي. نو دې کې دا د نږدې والو کې دا اول درې دا د مذکر دي، دا دویم درې دا د مؤنث دي، دا د نږدې دپاره دي ته اسم اشارات قریب وایي. او دا درې چې دي دا د مذکر دپاره دي. ټیک شوه. دلته ورته زه مذکر لیکم. او دا درې د مؤنث دپاره دي، خو دا د بعید دپاره دي، د لرې دپاره. بعید لرې ته وایي، قریب نږدې ته وایي. دې کوم دا د مذکر دپاره دي او دې خوا دا د مؤنث دپاره دي، خو دا د قریب دپاره دي، قریب. ټیک شوه. قریب. نو ګورئ ذالک هغه یو سړی، ذانک هغه دوه سړي، اولئک هغه ټول سړي، تلک هغه یوه ښځه، تانک هغه ټول دواړه ښځې، اولئک هغه ټولې ښځې. نو دا اولئک د مذکر او د مؤنث دواړو دپاره یو شان راځي، دا د جمع ده. او د دواړو معنا د هغه ټول سړي، یا د مذکر دپاره به د اولئک معنا کې هغه ټول سړي، او د مؤنث دپاره به د اولئک معنا کې هغه ټولې ښځې. ټیک شوه. نو دا اسماء اشارات چې دي دا مذکر دا معرفه دي. نو د معرفه درې قسمونه شو، اسم علم، اسم ضمیر، اسم اشاره. دا درې دا معرفه دي. څلورم نمبر اسم موصول هم معرفه دي. اسم موصول څنګه دي؟ لکه الذي هغه یعنی کم سړی چې، یا هغه یو سړی چې، اللذانې هغه دوه سړي چې، الذین هغه ټول سړي چې. ټیک شوه. بیا دا قشن دا د ما لیکلي دي، الذي هغه یو مذکر چې، اللذانې هغه دوه مذکر چې، الذین هغه ټول سړي چې. ټیک شوه. یا مذکر معنی کوه یا سړي معنی کوه. الذي هغه یو چې، اللذانې هغه دوه چې، الذین هغه ټول چې. بیا د مؤنث دپاره راځي، التي هغه یوه مؤنثه چې، اللتانې هغه دوه مؤنثې چې، اللاتی او اللواتی دا دواړه د مذکر د مؤنث دپاره جمع دي. دا اللاتی هم دا هغه ټولې ښځې چې، او اللواتی معنی هم د هغه ټولې ښځې چې. ټیک شوه. نو دې ته اسماء موصوله وایي. نو دا اسماء موصوله هم معرفه دي. ټیک شوه. الذي، اللذان، اللذین، الذین، التي، اللتان، اللتین، اللاتی، اللواتی. نو دا چې دي دا اسماء موصوله دي، دا معرفه دي. نو د معرفې څلور قسمونه شي، اسم علم معرفه، اسم ضمیر معرفه، اسم اشاره معرفه، اسم موصول معرفه. اوس منادا اسم څه ته وایي؟ منادا اسم چې دی هغه معرفه وي. نو دلته ما تعریف لیکلی، هغه اسم چې منادا وي،
هغه اسم چې منادا وي دلته ما وي نه لیکلی تاسو ورسره ولیکئ هغه اسم چې منادا وي یعنی د کم اسم نه مخکې چې یا حرف ندا وي د یا ته حرف ندا وایي هغه اسم ته منادا وایي لکه ګورئ او دا منادا اسم معرفه وي لکه یا رجلو د یا ته حرف ندا وایي حرف ندا او دا رجلو دا منادا دی د ده نه مخکې د منادا اسم نه مخکې یا لګېدلې ده نو چې د کوم اسم نه مخکې یا لګېدلي هغه اسم ته منادا وایي دا رجلو منادا دی نو دا معرفه دی ځکه د ده نه مخکې یا لګېدلې ده او اوس وګورئ یا الله نو دا یا حرف ندا ده حرف ندا اواز ته وایي او منادا چاته چې اواز وکړی شي هغه ته منادا وي منادا نو دا الله پاک منادا دی الله جل جلاله لفظ الله دا منادا دی ځکه د ده نه مخکې یا لګېدلې ده نو دا رجل منادا دی ځکه د ده نه مخکې یا حرف ندا لګېدلې ده نو د یا ته حرف ندا وایي او چې د کوم اسم نه مخکې یا لګېدلي هغه اسم ته منادا وایي نو دا رجلو منادا دی یا حرف ندا الله منادا دی یا حرف ندا ده ٹھیک شو نو د کم اسم نه مخکې چې یا لګېدلي هغه اسم منادا وي او هغه منادا اسم معرفه وي ٹھیک شو نو دې کې دا رجلو معرفه دی او دا الله معرفه دی ځکه د دې نه مخکې یا لګېدلې ده ٹھیک شو نو دې ته منادا اسم وایي د رجل عموما منادا دی الله عموما منادا دی نو منادا اسم معرفه وي نو دا پنځم قسم شو د معرفې ٹھیک شو بیا اسم وایو اسم علم معرفه دی اسم ضمیر معرفه دی اسم اشاره معرفه دی اسم موصول معرفه دی منادا اسم معرفه دی اوس ګورئ معرف باللام معرف معنا ده چې معرفه کړی شوی دی معرفه شوی باللام لام سره د با معنا ده سره او لام ته وایي نو لام سره معرفه کړی شوی اسم معرف باللام معنا ده لام سره معرف معنا ده معرفه کړی شوی معرف معنا ده معرفه کړی شوی دا د اسم مفعول صيغه ده معرف معرفه کړی شوی معرف معرفه کړی شوی باللام لام سره نو د دې نه معلومه شوه چې کوم اسم د الف لام په ذریعې سره معرفه شوی نو هغه اسم ته معرفه وایي نو معرف باللام اسم یعنی هغه اسم چې په شروع کې الف لام وي چې د کوم اسم په شروع کې الف لام راشي هغه اسم ته معرف باللام وایي هغه اسم ته څه وایي معرف باللام وایي او هغه اسم معرفه وي لکه الفرس فرسون معنا ده یو اس الفرسو دا اوس وګوره د په شروع کې ال راغی الف لام راغی نو د دې الف لام د وجې دا فرسو معنا دا فرسو اسم چې دی دا معرفه شو نو اوس د الفرسو اسم ته معرف باللام وایي الفرسو معرف باللام اسم دی یعنی الف لام په وجې د الف لام د وجې نه معرفه شوی دی نو د الفرسو معنا ده خاص اس فرس اس ته وایي استا نو الفرس معنا ده یو خاص اس اردو کې ورته خاص ګوړه وایي ګوړه ٹھیک شو الرجل د ګورئ د رجلون په شروع کې الف لام ولګېدو نو هغه تنوین هم ختم شو کوم اسم په آخره کې تنوین وي که نه او هغه اسم په شروع کې د الف لام ولګو نو تنوین به ختم کړي اخري حرف باندې چې کوم دو زبر یا دو زیر یا دو پیش وي هغې نه به یو ختم شي نو ګورئ دا فرسون دی په شروع کې الف لام ولګو نو الفرسو شو دا رجلون دی په شروع کې الف لام ولګو نو الرجلو شو اوس دغه شان کتابون دی کتابون نو په شروع کې الف لام ولګو الکتابو شو قلمون دی په شروع کې الف لام ولګو القلمو سبورتون دی په شروع کې الف لام ولګو السبورتو او مروحتون دی په شروع کې الف لام ولګو المروحتو کمرې ته غرفه وایي غرفتون دی د ده په شروع کې الف لام ولګوه الغرفتو شو ٹھیک شو نو الف لام په وجه چې یو اسم معرفه شي نو هغې ته معرف باللام وایي او دا معرف باللام اسم دا د معرفې شپږم قسم شو نو دا شپږ قسمونه شو شپږ قسمونه د معرفې شو اووم نمبر قسم چې دی که نه هغې ته وایي مضاف الی المعرفه اوس وګورئ دا شپږ قسمونه مو وي اسم علم مو وي اسم ضمیر مو وي اسم اشاره مو وي اسم موصوله مو وي منادا مو وي معرف باللام مو وي اوس چې یو اسم د شپږو دپاره مضاف شي یو اسم دی هغه د اسم علم دپاره مضاف شي نو د دې اسم علم د وجې هغه اسم هم معرفه شي یا یو اسم دی هغه د یو نکره اسم دی خو د اسم ضمیر دپاره مضاف شو دا اسم ضمیر مضاف الیه شي او هغه اسم هغه نکره اسم مضاف دی نو د دې اسم ضمیر معرفه د وجې نه هغه مضاف اسم هم معرفه شي
دا اسم موصول د پاره چې یو اسم مضاف شي نو د دې اسم موصول د وجې نه هغه اسم نکره اسم معرفه شي. د منادا اسم د پاره یو اسم چې هغه نکره اسم هغه معرفه کیږي او معرب باللام اسم د پاره چې یو نکره اسم مضاف شي نو هغه نکره اسم هم د دې معرب باللام اسم د وجې نه معرفه شي. نو دا مضاف الی المعرفه ورته وي، مضاف الی المعرفه یعنی مضاف چې د معرفي طرف ته د معرفي دپاره مضاف، د معرفي دپاره مضاف یا د معرفي طرف ته مضاف. نو یو اسم چې مضاف شي او مضاف الیه دغه شپږو قسمونو نه یو راشي، د معرفي د دې شپږو قسمونو نه یو مضاف یو نکره اسم هغه د شپږو قسمونو د پاره مضاف شي او دا شپږ قسمونه ورله دې کې ورله یو اسم مضاف الیه شي نو د دې شپږو قسمونو د وجې نه هغه نکره اسم هم مضاف شي. مضاف الی المعرفه یعنی هغه اسم چې د معرفه چې د معرفي د شپږو قسمونو کې یو قسم د پاره مضاف شي. هغه اسم هغه نکره اسم چې د معرفي د شپږو دا بره شپږ قسمونه چې دي د معرفي د شپږو قسمونو کې یو قسم د پاره مضاف شي. لکه که اسم علم د پاره مضاف شي، یو نکره اسم دی هغه مضاف شي او د اسم علم ولا مضاف الیه شي نو د دې مضاف الیه د وجې د اسم علم مضاف الیه د وجې نه هغه نکره اسم هم مضاف شي. ټیک شوه؟ دقه وی نو دغه مضاف اسم هم معرفه شي. ټیک شوه؟ لکه وګورئ کتابون چې دی کتابون دا نکره دی، الف لام شروع کې نشته، کتاب دی کتاب دا نکره دی خو دا اسم علم یو زید اسم علم هم ولا مضاف الیه کو نو دا کتاب مضاف شو مضاف او دا زیدون ورلا مضاف الیه شو مضاف الیه. نو ګورئ دا د مضاف الیه د وجې دا مضاف الیه معرفه دی اسم علم دی نو د ده د وجې نه دا مضاف هم معرفه شو. ټیک شوه؟ دغه شان کتاب مضاف دی او دا ها ضمیر اسم ضمیر دی دا مضاف الیه دی نو دا اسم ضمیر چې دی دا مضاف معرفه دی نو د دې اسم ضمیر معرفي د وجې نه دا مضاف کتاب مضاف چې دی دا معرفه شو. دا کتاب نکره دی نکره مضاف شو دا نکره اسم مضاف شو او دا هذا اسم اشاره ده او دا چې دی دا معرفي قسم دی د معرفي قسم دی نو د دې هذا مضاف الیه د وجې نه دا هذا مضاف الیه شو نو د دې هذا مضاف الیه د وجې نه دا مضاف هم معرفه شو. کتاب الذی دا کتاب مضاف دی الذی د سره چې کله خپله صله ملو شي نو دا موصول او صله دا مضاف الیه شي نو دا مضاف الیه معرفه دی نو د دې د وجې نه دا کتاب نکره اسم دا معرفه شو. کتاب الرجل دا کتاب دا مضاف دی او نکره دی او الرجل معرب باللام اسم دی، الرجل معرب باللام یعنی د الف لام په وجه معرفه شوی دی نو دا ولا مضاف الیه دی نو دا کتاب نکره دی د دې معرب باللام د معرفي د قسم نه دا ورله مضاف الیه شو نو د دې د وجې نه دا کتاب هم معرفه شو. نو په دې مثالونو کې دا کتاب هم د دې معرفي اسمونو د وجې نه معرفه شو. ټیک شوه؟ دا کتاب نکره د دې معرفي د دې شپږو قسمونو د پاره مضاف شو نو د دې د وجې نه او دا شپږ قسمونه ورله مضاف الیه شو نو د دې د وجې نه دا مضاف الیه چې معرفه راغی مضاف الیه معرفه راغی نو د دې د وجې نه هغه مضاف هم معرفه شو. ټیک شوه؟ نو دغې ته مضاف الی المعرفه وایي، مضاف الی المعرفه. نو دا زمونږ د عربي کا معلم الدرس الاول او د هغې کې دا شپږم نمبر سبق و ښه تفصیل سره مو وي ځکه چې دا به زموږ ډېر زیات په ترکیبونو کې په کار راځي نو دا ښکلی یاد کوئ ځان سره ولیکئ په دې ځان پوه کوئ بار یې واورئ نو انشاءالله ډېره فایده به درله درکوي. نو راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام.